زړه په غوږونو یې اورو. دغه دې اړیکه راغله. سلامونه او نیکې هیلې، څوک یې؟ نوم دې واخله. وعلیکم السلام، زه عبدالرحیم افغان. د دوم ځله دپاره ستاسو ته زحمت درکوم. ولا چې مینه دې وکړه عبدالرحیم افغان. له کوم ځایه؟ عربي عمارات ابوظبي نه. ښه، مهرباني وکړه زر زر دې شعر ووایه چې بیا دې اړیکه پرې نه شي. په دواړو سترګو زه دا شعر دالی کومه. اسماعیل جان، کله چې په ایران کښې تېرم د مسافرۍ شپې ورځې تباه کوي جوهر جوهر ته. مهرباني وکړه صاحب، سمدستي وړاندې کړه. وای کله یار کله اغیار سې یاره ولې. واا، کله یار کله اغیار سې یاره ولې. یاره ولې، ډېر ښه ډېر ښه. او کله ماته د یارۍ لاسونه راکړې. او کله یار د ټول جهان سې یاره ولې. وا، او کله اور سې سره لمبه سې سوزوي مې. او کله سوری د اسمان سې یاره ولې. ستاسې ته دې احساساتو ته نه یودم یا مننه. ډېر ښه دې وکړه. الله په امان. الله په امان، خدای دې مل شه. ډېر مزه یې وکړه. ګرانو لیدونکو، زمونږ ورور وو له ابوظبي نه یې مونږ سره اړیکه نیولې وه. ډېر خوند یې وکړ او ډېر ښه شعر یې راته ووایه. تاسو هغه دې واورېدو نو چې څومره ښایسته غږ کې او ښکلي انداز کې راته وویلو. یوه چیرې کیږدۍ ده او زوړ څادر دی، نور څه نه لرم. څو په منې مېږې او سپېره غر دی، نور څه نه لرم. دغه دې بل ورور راسره اړیکه ونیوه. السلام علیکم، ستړی مسې، څوک یې وروره؟ له کومه ځایه دې راسره مینه کړې ده؟ خدای چې لرې بهار په مدرسه کې. آها، واه، توجې مینېګار په مدرسه کې. ډېر ښه. لونه خاندې همېشه دلته سپرلی وي، ګلګلان کوي چغار په مدرسه کې. محبت دې هر طرف ته راړولې، هر یو تن دې وفادار په مدرسه کې. توریالۍ او ننګیالۍ پکې اوسېږي. توریالۍ او ننګیالۍ پکې اوسېږي. توریالۍ او ننګیالۍ پکې اوسېږي. زړه مې ځکه دې نه دې کرا په مدرسه کې. آها، سلام کېږي هیلې ګلملا همکار صاحب تا ته او د پښتو تلویزیون ټولو همکارانو ته وړاندې کوم. دا نوم خو دې راته واخلې که نه؟ مننه کوم، تمیولا ساکېد یم د میوند ولسوالۍ نه. وې، زمونږ همیشنی لیدونکی او اورېدونکی او مینه کوونکی سمیع الدین ثاقب صاحب د هلمند نه ډېره مینه دې وکړه. مننه کوم، سمیع الله ثاقب د میوند نه. هو، د میوند نه. سمیع الله ثاقب صاحب د میوند نه زمونږ په سترګو راشي. قدردان، ستړی مه شې، ډېره مینه دې وکړه، شعر دې ووایه. د خدای په امان. لې مې کېږي خدای دې خیر کړي چې د چا په یاد وم. زه د ناصر څو غمازانو که اشنا په یاد وم. ډېر ښه. شګون د نیکو که د بدو پر راوړمه، شګون د نیکو که د بدو پر راوړومه، خوله مې وه ډکه له خندا سر د ژړا په یاد وم.
زما په ان چې ملایکې مې وینا صفر وم ما په ان چې ملایکې مې وینا صفر وم چې پر یوه وخت د طبیعت او د ملا په یاد شوم ډېر ښه اوس مې زړه ته د تکلیفه تشیادو ورکوم امیدوار یم که دیدن لره نن بیا په یاد شوم وم چې ژوندی د پښتون پر کلي وم بیا یکره وم چې ژوندی د پښتون پر کلي وم بیا یکره دا زموږ دستور دی پس له مرګه د دنیا په یاد شوم ډېر ښه هره ورځ به مې له شونډو څفترې وغورځي په هغه ورځ به مې له شونډو څفترې وغورځي که چې ثاقب جان په دعا په یاد شوم ډېر ښه ثاقب صاحب څومره ښایسته شعر بل شعر دې هم راته ووایه ډېر خوند دې وکړه همدغسې موږ په یاد ولره له موږ سره تل تر تله اړیکې نیسه له موږ سره مینه ښکاره کوه ډېره مینه دې وکړه یوه نړۍ مننه په مخه دې ښه درنو لیدونکو ما یو شعر راخیستی و یوه چیرې کیږدۍ او زوړ څادر دی نور څه نه لرم څو په منې مېږې سپېره غر دی نور څه نه لرم دلته بالښتونه د مالوچو پیدا کېږي نه کېږي د سارا او زما سر دی نور څه نه لرم ته ودرې چې بل چا اړیکه راسره ونیوه مینه یې وکړه السلام علیکم په خیر راغلی څوک یې نوم دې واخله دوبای ته بسوار خبرې کوم څوک بسوار له دوبای نه په خیر راغلی زه د خپل روغتیا ډار درکوم او ستاسو روغتیا او بریا له خدای غواړم بس ستاسو ادبي توکي یا شعر یا نظم په انتظار یم غوږ غوږ یم چې څه واورو ستاسو نه مهرباني وکړه زموږ لیدونکو دې څه راوړي یاره خو کوم شعر یاد څه کپاره تا تاسو په خبرونه مو ډېر په هو ډېر په خاطر کاسو او ډېر په خوان درې کاسو ته دم د خبر خبرې راته وکړه او تاسو خو موږ سره همیشه مینه کوي د مینې څرګندونه کوي مهرباني وکړه که کوم شعر در سره وي راته ووایه چې زموږ د پای د خبرونې د پای شي بي دي ګرانه اوس ورته معلوم نه ده ان شاء الله او بل نه هغه کې باندې کې به ان شاء الله بیا ور دته وایم ها ګران بسر له دوبۍ څخه ها د خدای په امان ګران لیدونکو ستاسو د پاره زمنګ د نن شپې ادبي ډېرې خبرونه هم دومره خدای دې وکړي چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي زمونږ سلامونه ټول ومنئ هغه چا سره چې موږ اړیکې ونیوې له هغوی نه مننه او هغه چا څوک چې پاتې شو د اړیکو نیونې نه له هغې نه مننه کوم خدای دې وکړي چې بیا له موږ سره اړیکې ونیسي له موږ سره مینه وکړي نو نن شپه زه د خپلو تخنیکي همکارانو نجیب الله د جاوید ستانکزي صاحب او نورو ټولو پښتو راډیو تلویزیون کارکوونکو نه مننه کوم او زما د لیدونکو نه هم ډېره مننه چې مینه راسره کوي د خدای په امان شپه مو په خیر